تلویزیون و شبکه‌های اجتماعی. صدای آمریکا، آشنای شما. آشنا تلویزیون د خبرونې په دوام کې د استانبول ښار په یوه سیاحتي تاریخي ساحه کې بمی چاودنې ګڼ شمېر خلک وژلي او زخمي کړي دي. د پرونیو څلور اړخیزه خبرو او مشورو وروسته افغان چارواکي وایي د سولې په پروسه کې د طالبانو ترمنځ د پخلاینې هیلې شته، خو چې دا پخلاینه د څه شي په بدل کې ده. او په واشنګټن کې د جمهور رئیس اوباما د کلنۍ وینا دپاره تیاری نیول کېږي چې د جمهوری ریاست په وروستي کال کې به اوباما څه پیغام او د لویو تګلارو یادونه کوي. تفصیلات یې اورئ د آشنا تلویزیون سره اوسئ. ستړي مشئ درنو لیدونکو، د افغانستان د سولې د پروسې په اړه راپورونه او ټول اړخونو تازه تبصرې لرو. خو په متحده ایالاتو کې د واشنګټن په وخت باندې نن ماښام 9 بجې د جمهور رئیس اوباما کلنۍ وینا مخکې نظرونو ته کتنه کوو. هیله ده د خپرونې سره اوسئ. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال حکمت خلیل کرزی وی په اسلام آباد کې د تیرې ورځې په څلور اړخیزه غونډه کې د پاکستان لوري افغان لوري ته د هغو طالبانو چې سوله کوي او د هغوی چې سوله نه کوي کوم لیست نه دی سپارل شوی او نه هم د دې لیست موضوع مطرح شوې ده. رحیم ګل څاروان په کابل کې دی او د اسلام آباد د تیرې ورځې په غونډې باره کې راپور لیږلی دی. د بهرنی چار وزارت سیاسی مرستیال حکمت خلیل کرزی چې تیره ورځې په اسلام آباد کې د افغانستان، پاکستان، چین او امریکا ترمنځ د سولې په تړاو په څلور اړخیزه ناسته کې د افغانستان د لوري استازیتوب کاو، له راستنېدو وروسته په کابل کې خبریالانو ته وویل د اسلام آباد په ناسته کې د همغږۍ د دې ګروپ کاري چوکاټ جوړ شوی او افغانستان د سولې نقشه دې ناسته ته وړاندې کړې ده. هغه ویل د سولې په دې نقشه به په جزئیاتو د جنوري 14 په کابل کې په څلور اړخیزه ناسته کې خبرې وشي. حکمت کرزی وویل د سولې نقشه درې مرحلې لري: د مذاکراتو مخکې مرحله، مخامخ خبرې او د مذاکراتو تطبیق. د دې جلسې هغه اساسي هدف به دغه وي چې موږ پر دغه نقشه چې بحث پر کړې ده او دغه نقشه چې د سولې دپاره افغانستان ترتیب کړې ده او هم د چین سره، د پاکستان سره او د امریکا سره شریک شوې ده، پر هغه باندې به بحث کیږي. د بهرنی چارو وزارت سیاسي موین د سولې په خبر کې دخیل دی وایي که څه هم د طالبانو ترمنځ اختلافات شته خو هر ډلې سره مذاکراتو ته حاضر دي. حکمت خلیل کرزی د امریکا غږ د خبریال پوښتنې ته په ځواب کې چې آیا د اسلام آباد په دې ناسته کې پاکستان ورته کوم داسې لیست سپارلی چې کوم طالبان سوله کوي او کوم نه، وویل د پاکستان د طرفه زه درته وایم نه کوم لیست افغانستان ته ورکول شوی دی، نه د کوم لیست بحث باید مطرح شوی وای. په دغه جلسه کې اساسی باس دغه و چې دغه څلور اړخیزه ګروپ پر خپل کاري چوکاټ باندې باس وکړي. یعنی دا په اوایلو کې دا پروسه موږ دغسې نیولې وه چې په دغه جلسه کې به پر خپل کاري چوکاټ باندې باس کوو او پر دوامه جلسه کې به پر نقشه باس کوو. بلور ته اجرایه ریاست به وایي د جنوري په 13 د کابل په ناسته کې به دا ځل مشخصه شي چې کله او په کوم ځای کې له طالبان سره خبرې وشي. د اجرایه ریاست د ویان مستیال جاوید فیصل وایي تیره ورځ د سولې د خبرو د ژر پیلېدو په سر هوکړه شوې ده. په دغه څلور اړخیزه ناسته کې وسلوال طالبان حضور نه لري، ځکه چې په هغه ناسته کې به د وسلوال طالبانو سره د سولې خبرو د پیل لپاره د ځای، اشخاصو او نیټې پر تعین باندې بحث کیږي. د کابل پانتون استاد نصرالله ستانکزی وایي که د جګړې او سولې تعریف ونشي او د سولې پالیسۍ موجودې نه وي نو هسې د وخت ضایع کول دي. د ما په عقیده ادرس پاکستان دی چې به د پاکستان سره د مذاکرات وشي او که په غیر له اړیکو نه یوازې په خبرو کې دا جګړه بیا هم تعریف نشي، سوله نشي تعریفېدلی، پاکستان به وخت ضایع کړي، نړیوال به هم وغولوي او موږ به هم نتیجې ته ورسیږو. دا ځل افغان حکومت د سولې د خبرو پیلېدو ته 2 میاشتې یعنی د جنوري او فبروري میاشتې ټاکلې دي. افغان لوری تمه لري چې په دغو 2 میاشتو کې د سولې په تړاو باید تغییر محسوس شي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل. او د چین د بهرنیو چارو وزارت نن سه‌شنبې ویل چې چین به د افغانستان د سولې د خبرو د شرایطو او سهولت برابرولو لپاره د ټولو اړخونو سره کار وکړي. د وزارت ویان هانګلی په بیجنګ کې د خپل 19 خبری کانفرنس په ترڅ کې د افغانستان اړوند یوې پوښتنې په ځواب کې د افغانستان د سولې د مذاکرو په اړه تبصره وکړه.
اول دا ځخاره چې افغان حکومت هم اماده ده، امریکایان هم اماده دي، او پاکستان هم نسبتا د پخا پسیر نسبتا امادګي زیاته ده، ځکه چې شرایط تغییر شو، ظروف تغییر شو. امریکایان هم دا درک کړه چې د طالبانو د سیاست نوېسته یا د نظامي ډګر نوېسته دا د دوی لپاره ستونزمن کار دی، دوی دا کار نه شي کولای. درنو لیدونکو، دا د طالبانو د یو پخواني جګپوړي غړي محمد حسن حقیار نظر چې تاسو واورېدو، مګر راځو بیرته د چین د بهرنیو چارو د وزارت د ویان هانګلی تبصرې ته چې هغه د افغانستان د سولې په اړه کړې ده، خصوصا د څلور اړخیزه مذاکراتو په اړه کړې وي. چین د کنفرانس نتیجو په اړه مثبت نظر لري. د افغانستان، پاکستان، چین او امریکا لومړنۍ غونډه دا تاییدوي چې د تیر کال د بهرنیو چارو وزارتونو ترمنځ د کنفرانس شوې موافقې هدف ته رسیږي، کوم چې د افغانستان په تړاو د استانبول د پروسې تداوم دی چې په لازمه توګه به عملي شي، او د افغانستان په مشرۍ او مالکیت به یوه سوله ییزه پروسه تشویق او ترویج کړو. ترنو لیدونکو، په عین وخت کې د افغانستان د ملي امنیت ادارې خبر ورکړی دی چې د ملي امنیت سلاکار محمد انی فاطمر نن د سه‌شنبې په ورځ په کابل کې د افغانستان او پاکستان لپاره د متحده ایالاتو د ځانګړي استازي او په اسلام آباد کې د هغه هیواد د سفیر ریچارډ اولسون سره ولیدل. د ښاغلي اتمر په وینا په دې پروسه کې د متحده ایالاتونو او چین حضور د سولې د مذاکرو د مثبتو پایلو په اړه د افغانستان د خلکو او دولت اطمینان زیات کړی دی، او د متحده ایالاتونو خاص استازي بیا وویل چې متحده ایالاتونه پوره هڅه کوي چې د افغانستان د سولې لپاره پیل شوي مذاکرات مثبتو پایلو ته ورسیږي. د د ترڅنګ طالبانو د سیشن بی پروزیانې نن په ویلي دي چې دوی د قطري منځګړو د خوانه په دې قانې شو چې یو کاناډایي کس د انسانیت د مخې نه خوشې کړي. دا کاناډایي د نږدې 15 کالو راهیسې په افغانستان کې د طالبانو په بند کې و. د کاناډا د بهرنیو چارو وزارت د دوشنبې په ورځ، یعنې پرون، د کولن روترفورد د خلاصېدو خبر ورکړی و. روترفورد په 2010 کال کې افغانستان ته تللی و، او په 2011 میلادي کال فبروري میاشت کې یې د ورکېدو راپور خپور شو، خو درې میاشتې وروسته بیا د طالبانو په وخت خپره شوې ویډیو کې هغه د جاسوسۍ په تور نیول شوی څرګند شو. خو روترفورد ویلي دي چې هغه د تاریخي او لرغونو ځایونو لکه معبدونه او زړو ودانیو د لیدلو دپاره په سیاحت ورغلی و. د طالبانو سره سوله په مجموع کې یا د سوله کول د اوږدې مودې پروسه ګڼل شوې ده، او اوس د افغانستان د حکومت په شمول باندې اکثریت افغانستان خلک ګوري چې د سوله غوښتونکو په لیست کې به کم طالبان شامل اوسي. په دې بهیر کې او روانو هلو ځلو باندې د ولسي جرګې د غړي ګلپاچا مجیدي صاحب نظر اخلو چې د کابل په سټوډیو کې زموږ بلنه منلې. مجیدي صاحب، تاسو سلام وړاندې کوم، او پوښتنه هم دا کوله چې تاسو جریان کې هستئ خامخا، څه توقع کیږي چې په دغه 13 د جنوري باندې چې راتلونکې اونۍ کې به دویمه غونډه هم د دغې اسلام آباد د غونډې په دوام کیږي، هغه اصلي میکانیزم د خبرو به څه شی، څوک به په دې لیست کې شاملي چې هغه به سوله کوي؟ زما سلامونه مو منئ. ګرچې د افغانستان حکومت تاسو به اورېدلې وي ډېر مطمئن ښکارېدو، او مهمه خبره یې دا راوړې وه چې هغه طالبانو ډلې چې خبرو ته نه کینی هغه باید به وټکولی شي او د منځه به لاړ شي. دلته اساسي سوال دا دی چې په اعتماد کول خصوصا په پاکستان باندې موږ دپاره ډېره ګرانه خبره ده. تاسو په جریان کې طالبانو یوه ډله دا یوه مخکې نه جوړه شوې یوه سناریو ده چې طالبان یې په څو ډلو موږ ته وویشل. اوس په دې باندې خبرې کیږي چې کوم طالب خبرو ته راځي او کوم یو نه راځي هغه باید وټکول شي. کوم چې نه راځي هغه اصلي طالبان افغاني طالبان دي چې هغه په ولسونو کې ډېرې ریښې لري او زیات طرفداران لري، او هغه اوس فعلا پاکستان چې مخکینی دوست و هغه ته په د یو دښمن په سترګه ګوري، د خپل رهبر د قاتلونو په سترګه ګوري، یعنی د یو دښمنۍ آدرس نه خبرې کوي. او په تاسو به په یاد وي څو ورځې مخکې دوی یو اعلامیه هم ورکړه چې په ناسته کې چې ملا منصور ناسي موږ به په دې کې اشتراک هم ونکړو، ولې هغه ډلې به په دې کې اشتراک وکړي چې هغه د پاکستان سره ښه روابط لري او نږدې دي، او د غوی دپاره په افغانستان حکومت یعنی کې خامخا د یو څه غوښتنې هم کوي. یعنی دینه ښکاري چې تاسو ډېره امیدواري دې ته نه لرئ چې داسې مثبته نتیجه به راشي چې افغانستان جګړه ختمه کړي. خیر، بیرته ستاسو خبرو ته راځمه. خیر، د پاکستان یعنی چې په رښتینې او صداقت سره اوس هم نه غواړي چې دغه سولې پروسې ته یو مثبته نتیجه ترلاسه شي، همداسې فکر کوئ؟
په هیڅ وجه نه په خاطر د دې چې د اوسنۍ پروسه د سولې چې شوې ده دا جز دی اجنډا ده د پاکستان هغه اجنډا ده چې په افغانستان کې د څو کال مختبیایي جګړه وګدیږي خبرو امدا وسوي چې د خبرې بډيري وګدیوي زه فکر کوم چې دوی غواړي بیا هغه خبره ده چې موسمی جنگونه دیگر چې سکل جیمی کې هم جګړه وي ولی په دې وروسته کې لګي آرامي احساس کړي ده جګړې به وي هم ولی دوی بیا مغه خبره ده چې موسمی جګړې دي نو کال ته چې پسرلای شو جګړو به زور اخلي په دینوم چې دا مخالف ده د مذاکراتو دا موافق د مذاکرات ده او یو بل څه بلاسته ورشي چې هغه ډله چې اوس د دوی په مخالفت کې شوی ده د دوی په هغه دوه مخ سیاست باندې پوه شوی دي نو هغوی د ټکولو دپاره به دوی ته یو چانس ورشي او په دې تر څنګ به نړیواله هم خوشحاله کي او هغه هیوادونه چې د دې جګړې نه متضرره کیږي بلخصوص چین چې ډیر په دې کې لیواله د عربستان په دې کې انوال شوی دی او امریکا متحده ایالات د نړیوالې ټولنې لخوا ډیر فشارونه لاندې ده نو هغوی ته به هم دوی یو څه په لاس ولري چې موږ د سولې دپاره یو اقدامات کړی دی زه فکر کوم زه پوه شوم ستاسې دید دا دی چې قطعا په پاکستان باور نه لري لاند زه لږ مشخص کوم تاسې خارجي هیوادونه یاد کړه امریکا هم یاده کړه چین هم یاده کړه ځینې هغه افغان پخواني چارواکي چې د طالب نمایندګانو سره پخوا لیدلي وو د امریکا غږ سره بیخي واضح کړله چې هغه طالبان چې واقعا افغانان دي او سوله غواړي او په دې سیاسي بهیر کې د افغانستان شریک شي د هغوی کورنۍ په پاکستان کې ګیروګان دي هغوی مجبوره دي سوله نه شي کولی وس پختنه دا ده چې په دغه غټو مذاکراتو کې چې جهان په ساتي په دې باندې میډیا خبري کوي پیسې په مصرفيږي وخت په ځای کیږي امریکا او چین غونډه غټ قدرتونه پکې کینی دا قدرتونه په دې خبره نه پويږي چې پاکستان څه کوي به ګوري دلته مسولیت مونږ ته متوجه ده جګړه په مونږ باندې ده ور په مونږ کې بلده دلته د افغانستان حکومت باید د درایت نه کار واخلي خپل لاس په کار شي هغه ډله طالبان چې اوس ډیر چانس مونږ ده تر 100% پر طالبان سره مونږ کولای شو مذاکرات وکړو مونږ د پاکستان د هغه د خبرونو لپاره باید کینون د پاکستان دپاره باید مونږ لامن اوس ونه غوړو مونږ باید خپل لاس په کار شو شرایط د سیراغلی دي چې افغانستان حکومت اوس کولای شي چې مستقیما د طالبانو سره هغه ډلې چې ریښتینی ډلې دي او کولای شي چې سولې کې ډیر موثر تمام شي او سره مذاکرات وکړي او غو سره یو چینل خلاص کړي دا د افغانستان حکومت په سیاست پورې اړه لري مونږ په افغانستان حکومت باندې غږ ده چې د سولې په خبرو باندې خپل وخت ډیر باید ضایع نه کړي خپل وخت د دې حالاتو نه باید ګټه واخلي کوم حالات چې اوس فعلا راغلي دي خصوصا دغه د طالبانو تشکیلات چې په څو برخو ویشل شوي دي نو د دې نظامي ګټه واخلي هغه ډله طالبان چې واقعي طالبان دي افغاني دي او افغانستان کې ډېرې ریشې لري چې هغه د ملا عمر پورې تړلي طالبان دي دوی سره د خبرو اترو لپاره دروازې مستقیما دوی خلاص کی بدون دې نه چې پاکستان یا نور هیوادونه په دې کې یعنی ستاسو د وینا سمه د طالب یوازې اوس نه د جنگي غلطه بده حزب اسلامي د حکمتیار په مشر ډله یالته بده قانی ډله یالته به نور طالبان او داعش ته چې دا ټول سیمه کې دي پر صورت د لوی بحث کیږي اما د دې لپاره چې د پروګرام وخت کم او تاسو په دې یخي هوا کې د کابل سټوډیو ته تشریف راوړو ډیر مننه کوم ډیر تشکر مجیدی صاحب چې موږ بلنه منلو درنو لیدونکو یو مننه تاسو نه ډیر تشکر تاسو نه یو خو هغه طالبان دي چې د جګړې په ځای باندې سوله وکي او امن کې ژوند تیرول غواړي خو د آشنا ټلویزیون د فیسبوک په پاڼه موږ ستاسو نظر د روغو سوالو ډلو او طالبانو په اړه غوښتې دي چې که سوله نه کوي څه باید ورسره وشي زیات شمېر دوستانو تبصرې کړې دي د محمد داود یتیم یار په نوم باندې د آشنا ټلویزیون یو مینوال د جمهور رئیس غنی هغه وینا تکرار کړې ده چې وی څوک چې موږ سره سوله کوي سوله ورسره کوو او څوک چې جنگ کوي جنگ ورسره کوو خو د نظیر خان په نوم باندې یو بل دوست به د خوست ولایت نه لیکلی دی وای پاکستان طالبان په دوو ډلو ویشل دي یو یې سولې ته چمتو کړی ده او بل یې جګړې ته درنو دوستانو دا ستاسو د ټولو نظرونو چې خبرو شو هیله ده چې خپل همکاري ته دوام ورکړي او د آشنا ټلویزیون د فیسبوک د دې پاڼې سربیره د دری د آشنا رادیو د دری څنګه انټرنیټي پاڼه هم در سره وګورئ او د آشنا رادیو د پښتو ویب پاڼې کې د ټلګرام پاڼه هم ځان سره پرانیزئ د ټلګرام د لارې نه تاسو کولای شئ چې مهم ویډیوي غږیزه او نور لیکلي مطالب چې تازه خبريږي د افغانستان د حالات او سیمې حالاتو په اړه خبريږي تاسو ولولئ او د نورو ملګرو سره هم شریک کړئ را
رازو د امریکا مهمو مسایلو ته سپینه مانی وی سا کال با جمهور رئیس باراک اوباما په کانګرس کې د خپلې کلنۍ وینا پترس کې د متحده ایالاتو لپاره په خپل اوږدمهاله لرلید خبرې وکړي او د هغو بدبینیو د مخنیوي کوشش به وکړي چې د جمهوري ریاست د انتخاباتي مبارزو پترس کې اوریدل شوي دي او د خلکو پر ذهنیتونو یې منفي اغیز کړی دی. د دې تفصیل لپاره زموږ همکار ښایسته سعادت لامی د کانګرس د ماڼۍ مخې نه موږ سره د ښایسته جانې مهرباني وکړي. دا داسې څه توقع کیږي چې ټکي به څه شی د وینا آشنا صاحب ډیره مننه قدرمنو لیدونکو ته سلام. دا ملت د جمهور رئیس اوباما وروستۍ مهمه کلنۍ وینا ده چې د مثبت نظر او خوشبینۍ نه ډک پیام په ترڅ کې به خلکو ته وړاندې شي. یوازې د څو راتلونکو کاري میاشتو د اوباما د کاري میاشتو دپاره نه بلکې د څو راتلونکو کلونو دپاره. او د ان بی سی او وال سټریټ جرنل لخوا شوې سروې وایي چې له یوې خوا کله چې د نړیوالو مسایلو خبره شي امریکایان فکر کوي چې په خپل هیواد په ناسم لوري روان دی، خو کله چې د کورنی اقتصادي پرمختګ مسله رابرسیره شي چې نو دوی ځان تر پخوا ډیر امیدواره پر ځان حاکم او متيقن ګوري. پر کاری دنده باندې دوه کلونو په دوران کې زه هیڅکله هم راتلونکي کال ته دومره خوشبینه نه وم لکه اوس چې یم. اسکی میمانه چارواکی وای همدا خوشبینی او مثبت نظر دی چې ملت د جمهور رئیس اوباما په وینا کې ننداری ته وړاندې کیږي. یوازې د 2014 د پاره خوشبینی نه بلکې د راتلونکو څو کلونو د پاره. د اسکی میمانه ویان جاش ارنست د دې ترڅنګ د جمهور ریاست د انتخاباتي کمپاین په ترڅ کې منفي شعارونو ته په اشاره داسې وایي. هغه شعارونه چې د مخالف لوري نه اورو د مخ په بدلون نړۍ پر ویرې او بدامنۍ متمرکز شوي دي. اصلي خبره دا ده چې متحده ایالات د هغو فرصتونو څخه چې زموږ پر لارې پراته دي د ګټې اخیستنې لپاره د نړۍ د تر بل هر هیواد وړاندې او غوره موقف کې دي. دا د دې معنی نه لري چې جمهور رئیس به په خپله وینا کې د 2009 نه راپدې خوا په خپلو کاري لاسته راوړنو خبرې ونه کړي. زموږ سوداګریز شرکتونه اوس د 400 میلیونو نویو کاري فرصتونو په رامنځته کولو د پرمختګ د لارې او یایمه میاشت طی کوي. موږ د خپلو ښوونځیو او پوهنتونونو د لګښتونو سره مرستې ته نوې لاره پرانیستله او د پاکې او شنې انرژۍ څخه د استفادې لپاره مو تاریخي پانګونه وکړه چې د کاربون د لا زیات تولید مخه نیسي. د دې ترڅنګ به اوباما د کیوبا سره د اړیکو بهتریدل او ایران سره د اتمي موافقې رسیدو ته د غوره بریاو په توګه اشاره وکړي. خو د جورج واشنگتن د پوهنتون استاد ماتیو دالک وایي اوباما به د ترهګرۍ او داعش په خلاف پر نړیوالو مشکلاتو هم وغږیږي. جمهور رئیس به د خپلو ځنو پرېکړو څخه دفاع وکړي، مثلا د داعش په وړاندې د مبارزې لارې چارې او سوریه او عراق ته د سرتیرو د نه لیږلو له پرېکړو څخه دفاع. ملت ته د وینا دا دود د دې هیواد تاریخي دود او مشهور دود دی چې د 19مې پېړۍ څخه تر اوسه پورې دوام لري. لومړی ځل د جورج واشنگتن لخوا په 1990 کې په نیویارک وړاندې شو او په تحریري او شفاهي بڼه دواړو وړاندې کیږي. یوازې هری ټرومن، آیزنهاور او جیمی کارتر یې تحریري نسخې کانګرس ته استولې وې. دا یوه داسې مهمه وینا ده چې هر جمهور رئیس غواړي پکې د کاري دندې د غوره میراث په توګه یې ومني او پکې ښه وځلیږي. آشنا صاحب، د ټکنالوژۍ د ودې سره سم د دغې وینا د خپرېدو بڼې هم ډېر پرمختګ کړی دی. دغه وینا د راډیو له لارې په لومړي ځل په 1923 کال کې خپره شوه، د تلویزیون له لارې په 1940 کې، لندن جانسن په 1950 کې دا وینا د ورځې لخوا شپې ته په 9 بجو راوغځوله. جورج دبلیو بوش په 2002 کال کې دا وینا په ژوندۍ بڼه د سپینې ماڼۍ د ویبسایټ نه خپره کړه چې تر څو نور زیاتو خلکو ته ورسیږي. او جمهور رئیس اوباما هم پکې نوښت راوستی او هغه دا چې دا وینا په ټولنیزو شبکو کې هم خپره شوه. آشنا صاحب مننه. ښایسته جان، ډیر مشرحه معلومات هم راټول کړي وو او زم غواړم چې خپل میلمنۍ سره دلته څو خبرې په دې اړه باندې وکړم. تشکر تاسو نه. درنو لیدونکو، داسې تصور کیږي چې سا کال به جمهور رئیس باراک اوباما د خپلې دورې په وروستي کال وینا کې د هغو موضوعګانو په اړه لکم چې واورېدل پیغامونه ورکړي چې د مدیترانې چې د مدیریتي اجنډا دپاره په کارېږي. البته تر څنګ یې کیدای شي په هغو ټکو باندې هم وغږېږي چې څه ډول شخص به د هغه وروسته په راتلونکي کال کې د متحده ایالاتو مشري کوي. د جمهوري ریاست او خصوصا د جمهور رئیس اوباما د کلنۍ وینا په اړه باندې په سپینه ماڼۍ کې د امریکا غږ د خبریالې اروپاندې نظر اخلو چې زموږ بلنه منلې ده. میرمن اروپاندې معمولا د سپینې ماڼۍ نه مهم خبرونه او راپورونه جوړ کړي دي او نن یې تبصره اوړو. ستړي مشي اغلې اروپاندې، پوښتنه مې دا کوله چې دا د امریکا د
جمهور رئیس دغه کلنۍ وینا معمولا د یو رسمي دود په شکل یو سیاسي دود په شکل وانیات شوی دی. دا کله پیل شوی دی اصلا او دغه جمهور رئیسان څنګه کاروي، څه د پاره کاروي؟ Well, the state of the union is actually the کلنۍ وینا د امریکا په اساسي قانون کې جوړه شوې. جورج واشنگتن اول جمهور رئیس دا وکړه چې دا یو کلنۍ دود جوړ کړي په 1990 کې. هغه یو وینا وکړه چې هغه دا وویل چې د ماو امربتوبونه چې شایي دي او هر وخت یو باید یو وینا نه یې. جفرسن وویل امریکا خلکو ته څه خبرې وکولې او هغه یو لیکلې بڼه کې کانګرس ته ولاړ شو چې دغه بودیجه ده او دغه هیواد دغه سې ته اوس په دې حال کې ده. کلنۍ وینا د جمهور رئیس لخوا داسې وړاندې کیږي چې د دوی لومړیتوبونه چې شایي دي خپل کانګرس غړو ته دغه ما وکول دغه زه کول غواړم. دغه اوباما د 8 کاله مخکې وکول او 6 کال هغه به داسې ورته وکړي چې لږ به بدل وي په دې باندې چې دا د وروستۍ وینا ده. یو شی چې معلوم دی داسې توقع نه کیږي چې دا د په لویو پالیسیو کې د بدلون کومه خبره یاده کړي، مګر داسې یادون داسې هیله یا توقع کیږي چې کیدلی شي ځینې موضوعات د امریکا دننه ولس لپاره چې دي، چې لکه مثلا د وسلو کنټرول مسایل دي یا مثلا تروریزم په وړاندې خبرې دي او یا نور دې ته ورته مسایل چې شته، دا به یاد کړي کیدلی شي. دا پراخ موضوعات دي. اصلا تر اوسه پورې څه شی داسې معلومات شته یا پوهیږو چې مشخصا دی به په نن ماښام خبرې وکړي او تبصره وکړي؟ Well, White House officials say this the spin money چارواکي وایي چې دا به یو لږ کې بدل لري، په خانه کې بدل مختلف دي. کانګرس ته مختب او لړ سي خلکو ته وایي، خلکو ته وایي چې د غر شان چې ځکول غواړم نو ما یو کال پاته ده. هغه به دا وایي چې هغه خپل دا ویلي دي چې هغه کوشش کوي چې هغه د هیلي یو لاجب خپل کې او چې موږ تر یو تر کم ځای پر غلې ده په دې وات کړو کې او هغه لار چې موږ بس باندې روانو هغه شاید اقتصاد سمسوي ده مات رهبری لاندې او وسوګری چې موږ په نور دنیا کې څروان دي هغه ټول شیان به قتل کیږي چې دا یو ډیر مثبت علاج به خپل کې دي راتلونکي د امریکا د راتلونکي پاکله او هغه شی چې باید دا یو کوي او ولسمشر او سپین ماری دا وری دي هغه منفي شرنه چې د ریپبلیکن یا جمهور غوښتونکو لخوا چې ولې سی ویل کار ډونالډ ترامپ سی ویل چې موږ باید ماج راپری نه شو باید مسلمان راپری نه شو یا ټډ کروز چې دا وایي چې موږ باید چې آیسس بمبار کو هغه ټول کاندیدان یاد دوړه کاندیدان او کانګرس دا وایي چې هیوا ډیر خراب سوې ده، اقتصاد ډیر خراب ده. اوباما به دا وایي چې هغه داسې وینا به وکړي چې نه دغه سیر د مور ډیر ښه بلار روان یو راځي په دې لار باندې دغه سیر دوام ورکړي. یو شی چې ډیر په زړه پورې چې پروس کال عین وینا چې دوی درلودل جمهور رئیس اوباما په دې خارجي سیاست برخه کې مثلا د افغانستان په اړه یوازې 2000 د افغانستان نوم ذکر کو او هغه په دسی یو مورید کې چې الته د امریکا د جګړې ختمول اعلانول اوس د سیت څه توقع لرو چې نن شپه به مثلا مخام چې وینا کوي د بهرنی پالیسی باره کې څه یاد کې دسی Well, I don't expect that he'll talk. زه درم چې افغانستان به ډیر جات کې او د دې افغانستان پاکله او د منځني خطس پاکله کې د سي د دې و چې کمپاین چې د ایسس خلاف یا داعش خلاف ته چې دغه دوام به څنګه وي او د جمهور غوښتون کبد نور خلک له خوا په دغه باندې قات سوې د حکومت پورا وس نه کړی چې د ایش سره جګړه وکي او په سوره کې امنیت راولي او هغه به دا وایي چې د وایي چې د افغانستان او د عراق د جګړې نه غوړي کېدای شي د خپل پالیسي چې د دفاع وکړي د داعش خلاف او د تروریزم د جګړې خلاف او د بندنې پالیسي کې کېدای شي هغه څه چې امریکا تر دې دی د ترګري خلاف مبارزه او خلکو ته بدا به ورکړي چې امریکایان خوندې دي او د چې مردان کولای شي د څومره لنډو ترګري سره باندې په وړه څه تک باندې چکاړو وکړو هغه شي چې دوی به داسې کړي لکه د ایران سره د اټومیک تړون او داسې نور د کیوبا سره د کاتس کې د هغه شان چې دوی دا باندې وژغري چې تیر کال تر سره کړی چې کېدل شي هغه باندې تبصره او کی مهمه خبره ده. موږ هم د امریکا غږ نه توجه ورته لرو چې رادیو د لارې به مواد واخلو. خو تاسو نه ډیر مننه کوم، ډیر تشکر تاسو. ثانک
د آشنا ټلویزیون نه مهم خبرونه ګوري واوري د ترکیه د استانبول خر چارواکو په یو اعلامیه کې خبر ورکړی دی چې د استانبول په یو مرکزی څلولار کې د یوې لویې چاودنې له امله لس تنه مړه شوي دي او 15 نور ټپیان شوي دي. اعلامیه کې دا هم ویل شوي دي چې د چاودنې د نویت او عاملینو د معلومولو په اړه پلټنې پیل شوي دي. تر دې مخکې کردانو، کیناړخو او اسلامپالو وسلوالو په ترکیه کې بریدونه کړي دي او د سوریې سره په یو سرحدي ښار او انقره کې هم تیر کال د داعش د ډلې د خانه بریدونه وشو چې تر سلو زیات کسان پکې مړه شوي وو. او د سر صلیب نړیواله اداره وی نن سه شنبه وختي د لبنان پولیس ته نشته د سوری کلابن شوی خارګوټی مزایاته یې مرستې رسولې دي. په دې سیمو کې چې د حکومت ضد وسلوالو پوزیشن پکې په واک کې ده د ولکه او قحطۍ لامل د خلکو د مړ کېدو راپورونه رسیدلې دي. د سر صلیب ویان په خپل ټویټر کې لیکلي دي چې د دې اداره ملګری ملتونه او د سوری الهلال احمر ټیمونه مزایا پریخې ده خو په راتلونکو ورځو کې به نور مرستې هم ورسول شي. د مزایا ښار د یاغیانو تر ولکې لاندې دی او حکومتي ځواکونو دغه ښار چې 240,000 نفوس لري د څو میاشتو راهیسې کلابند کړی. ملګري ملتونه وایي د دې ښار اوسیدونکي د قحطۍ له امله د مرګ له ګواښ سره مخامخ دي. د خلکو دا وضعیت لیدل ډېر زړه بوږنوونکی دی. څو شېبې مخکې یوه کوچنۍ نجلۍ راته راغله او لومړۍ پوښتنه یې دا وه چې ډوډۍ دې راوړې ده که نه. خدای دې وکړي چې فوا، کفریا او مزایا ته د خوراک راوړی وي ځکه چې موږ ډېر وږي یو. فوا، کفریا او ادلیب ته هم د دوشنبې په ورځ بشري مرستې، درمل، خوراک او کمپلې ورسېدې او تمه کیږي چې د دغو موادو ویشل به تر نن شپې پورې دوام وکړي. په دغو ښارګوټو کې یاغیان د سیمې د کلابند کېدو مسؤول ګڼل کېږي چې خلک یې لومړنیو موادو ته اړ کړي دي. موږ د ډېرو بدمرغیو شاهدان وو او ډېر کړېدلي یو. خلکو به په شی مړې کولې چې وی خوري. خلکو واښه خوړل. ما خلک لیدل چې په ډېران ناست وو او ګند یې خوړل. د ښار محاصره باید ماته شي. د ملګرو ملتونو یو چارواکي ویلي د سوریې له کلابند ښار مزایا څخه باید په فوري توګه شاوخوا څلور سوه کسان وویستل شي. د اسناد او شواهدو له مخې سوی تغذي او د خوراک کمښت زیات دی او موږ له خلکو داسې راپورونه لرو چې یا له لوږې مړه کېږي یا مړه شوي دي. فکر کوم دا هغه څه دي چې موږ نشو توانېدلی هرومرو یې تایید کړو، خو دا ویلی شم چې د خلکو په بېلابېلو عمرونو کې د سوی تغذي شدید قضیې تایید شوي دي. په ملګرو ملتونو کې د سوریې سفیر بشار جعفری ویلي چې حکومت به د مرستو په رسولو کې همکاري وکړي، خو دا خبره یې رد کړې ده چې په مزایا کې خلک له لوږې مړه کېږي. د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر جان کیری د دوشنبې په ورځ ویل چې امریکا به د جګړې ټولو اړخونو باندې فشار راولي چې مزایا ته بشري مرستې ورسوي. ملګري ملتونه وایي په سوریې کې 1.5 میلیونه خلک مرستو ته اړتیا لري. څه د پاسه 4 میلیونه خلک هیواد پریښی او څه د پاسه 6.5 میلیونه نور په هیواد کې دننه بې ځایه شوي دي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن. درنو لیدونکو، جمهور رئیس بارک اوباما د واشنگتن په وخت نن ماښام 9 بجې چې په افغانستان کې به د سهار 6 بجې کېږي مهمه کلنۍ وینا لري او وروستۍ وینا ده. په دې اړه باندې د آشنا راډیو مهم پروګرامونه لري او د پښتو څانګې مدیر مسؤول ابراهیم ناصر موږ سره دی. ناصر صاحب، داسې ویو چې آشنا راډیو خپلو اوریدونکو ته د جمهور رئیس اوباما د وینا څه شی وړاندې کولی شي؟ موږ به د جمهور رئیس اوباما تقریبا 1 ساعت وینا ده، هغه ژوندۍ بڼه په دري پښتو په ګډه خپرونه کې خپرو. ورسره موږ تحلیلګران لرو، هغه به راځي، هغه به تحلیل ورکوي چې د افغانستان پاکل د سیمه پاکل څه وایي، او ورسره به موږ د 1 ساعت زیاته خپرونه لرو. د 6 بجو نه د سهار تر 8 بجو به موږ ژوندۍ خپرونه لرو په تحلیل او د افغانستان په وخت سهار تر 8 بجو پورې د چهارشنبې په ورځ. او تاسو ویل دا وینا چې تقریبا 1 ساعت پورې به دوام کوي، معمولا 45 دقیقې 50 دا په دري او پښتو ژبو دواړو ترجمه کړي خپروي؟ دواړو، دري پښتو نیم ساعت او دري نیم ساعت پښتو خپرونه، بیا پس به تحلیل په دري او پښتو کې، او ورسره د ازادي راډیو خپرونه به سهار تقریبا 1 ساعت ناوخته شروع کیږي، له خپل وخت نه، یعنی په 2 بجې شروع کېدلی، سهار به 4 بجې شروع کیږي. مننه ناصر صاحب معلومات. درنو لیدونکو، تاسو نن ډیره مننه او هیله ده چې د جمهور رئیس اوباما وینا واورئ د افغانستان په وخت سهار 6 بجو نه وروسته. کومه ده؟